یوسف علیہ الصلات والسلام چکل جیل تلاڑ هغه جیل کې د دوو کسانو نظر په د باندې ولګید. یوسف علیہ الصلات والسلام ته د نیمه دنیا حسن ورکړی شو. هر پیغمبر دا حسین وی خپلی وی په هر اعتبار سره، هغه جسمانی وی هغه روحانی وی هغه د اخلاقو په اعتبار سره، که هغه د کردار په اعتبار سره، که هغه د گفتار په اعتبار سره، او که هغه د معاملاتو په اعتبار سره، که هغه د ژوند او زندګۍ په اعتبار سره، په هر اعتبار سره هغه کامل وي، اکمل وي، نمونه وي د ټولو خلقو دپاره. دغه نوجوانان ورته وایي انا نراک من المحسنین، کله چې موږ ته وکتلې موږ دې نتیجې ته ورسېدو چې ته ډېر ښه سړی. یو ورته وایي محترم ما د خوب کتلی دی، انی ارانی اعصر خمرا، زه خپل ځان په خوب کې وینم چې زه شراب جوړوم. وقال الاخر بل ورته ویل انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا تأكل الطیر منه، زه خپل ځان وینم چې زما په سر باندې روټۍ ده او د هغه روټۍ نه مرغان خوراک. موږ ته د دې خوب تعبیر راکا چې زموږ د خوب تعبیر څه دی. یوسف علیه الصلات وسلام ورته تسلی ورکوي، ورته وایي چې بالکل ستاسو مسله به حل شي. تاسو د کوم تعبیر په باره کې پوښتنه کړې ده هغه تعبیر به هم تاسو ته میلاو شي. او زما خبره واورئ، ذلكما مما علمني ربي، زه چې تاسو ته کوم تعبیر درکوم د دې خوب په باره کې، دا زما خپل کوم کمال نه دی، بلکې دا زما رب ماته علم را کړی دی، پوهه یې را کړی ده. عاجزی اور انکساری بیان اسے زما سردی گرے دادا اللہ دا طرف نے وے مزما خبر دا اور انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرت هم کافرون. تاسو په داسې علاقه کې پراتئ، داسې ملک کې پراتئ چې هغه بت پرستۍ کې مبتلا دي. د رب العالمین عبادت او بندګي نه کوي، بلکې د غیر الله عبادت او بندګي کوي. نو زما د عقیدې نه هم ځان خبر کوي، زما د نظریې نه هم ځان خبر کوي. وګورئ، ما اجتناب کړی دی، ما ځان ساتلی دی، ما ډډه کړې ده د ملت او د عقیدې او د نظریې د هغه چا نه. لا یؤمنون بالله، الله نه مني. دغه الله زمونږ رب دی، د هغه نه علاوه بل رب معبود مسجود نشته دی. دویم، ستاسو خلق داسې دي وهم بالآخرت هم کافرون، د هغوی آخرت نه مني. د مرګ نه پس ژوندون دا نه مني هغوی دا نظریه ده بس مړ شو ختم شو. زما دا عقیده نه ده، زه یو رب منم، زه قیامت منم، تاسو یې نه منئ. او دا زما خپل کوم کمال نه دی، زه به خپل مشرانو پسې روان یم. زما مشران ګورې معمولي کسان نه دي، وړې هستۍ نه دي، هغه د الله خاص کسان دي. حضرت ابراهیم، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، دینه خو به خبر لري دغه زما مشران. ذلک من فضل الله علینا وعلی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون، دا په موږ باندې او په ټولو انسانانو باندې د الله فضل دی چې موږ ته ښکلې عقیده، ښکلې نظریه، ښکلې دین دا را کړی دی. لیکن ډېر خلق داسې دي چې هغه اوس هم شکر نه ده. ملګرو، بله خبره هم درته کوم، ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. اے ملګرو زما، د ډېرو خدایانو عبادت کول دا اسان دي که د یو خدای، د یو معبود هغه یو هم دی، غالب هم دی، هغه اسان دی. ګوره، که ته د ډېرو عبادت کې لکه څنګه چې به دغه مشرکینو کاو، د اولاد دپاره ځان له معبود، د مال دولت دپاره ځان له، د مصیبت دپاره ځان له، د خوشحالۍ دپاره ځان له، د هر یو شیز دپاره یې د خپل ذهن مطابق یو مجسمه او یو شکل او یو صورت جوړ کړی، بس دغه عبادت بندگی به کول. یا صاحب السج، ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. بیا ورته وایي، ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان. دا واوري، دا کوم شزونو ته تاسو سجده لګوي، دې کوم ته تاسو رکوع کوي، دې کوم نه تاسو حاجتونه غواړي، دې کوم نه تاسو معبودان جوړ کړی، دې کوم ته تاسو حاجت روا وای چې زمون حاجتونه پوره کړي.
کوم ته تاسو مشکل کوشا وای چې موږ باندې مشکل راشي زموږ نه مشکل لري کوي او تاسو ورله مختلف نمونه یخو دی لري نو دا تاسو یخو دی لري تاسو مشرانو یخو دی لري د الله د طرفنا په دې باندې هیڅ قسم دلیل نشته ما کان لنا ان نشرک بالله ای زم ملګرو دا زموږ د پاره جایز نه دی زموږ د پاره مناسب نه دی موږ ته پکار نه دا موږ د الله سره شریک موږ ته صرف رب العالمین دا حکم کړی الله تعبد الا اياه ذلك الدين القيم مضبوط دین داده مضبوط عقیده داده مضبوط نظریه داده عبادت اور بندگی دا بس صرف د یو الله او حدیث کی مرضی کچر تا یو قسم مجبور کی دا اللہ سره شریک جوړ کا قتل کوم دی خبردار چې اللہ سره شریک جوړ نکی کتا ته یو قصدا وای چې شرک کو کا ورنہ پور کی دسې زب ټکڑا ټکڑا قیمت قیمت کوم مرگ قبول کا شہادت قبول کا خپل جسم د پارا بدن د پارا تکالیف تسلیم کا امنا لیکن چې اللہ سره شریک جوړ لکی تمره په خپلی طریقه باندې ورته دعوت ورک د انبیو مشن دا دے د انبیو کاز دا دے د انبیو محنت دا دے چې په هر ځای کې دوی ته موقع ملویږي الله طرف ته به خلکو ته دعوت ورکوي د خلکو عقیدې به ټیکوي نظریې به ټیکوي ښکلی دین به ورته ښکاره کوي وس وی راشی چې تاسو کوم تعبیر هغه درته وخایي د یو کس ته به ازادي میلاو شي دی به آزاد شي د ده چې کومه زړه ډیوټي وه چې د بادشاه دپاره د اوبو انتظام به کوو هغه ډیوټي به ورته واپس میلاو شي په هغه ځای باندې به حال شي و اما الاخر او هر چې دویم دی په یوسلبو هغه پانسی کړی شي فتأکل الطیر من رأسه د دغې د سر نه به مرغن وخي او دا هغه تعبیر دی چې کوم تاسو پوښتنه کړې او څومره مینه ورسره کوي څومره محبت ورسره کوي د تکلیف ورته میلاو نشي خفه نشي تعیین یې ورته ونکړو چې کوم یو ته به نجات میلاویږي او کوم یو به پانسی کېږي هغه چې څنګه تعبیر ورکه وقال للذي ظن انه ناج منهما هغه ته خو معلوم و چې دې کې کوم به یو به پانسی کېږي او کوم ته به ازادي میلاویږي او کوم ته چې ازادي میلاوي ده هغه ته یې دا خبره وکړه یګور کله لاړ شي اذکرنی عند ربک بادشاہ تب زما دا پیغام پورس بادشاہ تب دا خبر او کی زکت ته خود بادشاہ په خادمانو کی دا بادشاہ دا خاص کسانو نه دا بادشاہ سره ستا یو خاص تعلق دی نو چې کله لاړ شي بادشاہ تا زما دا پیغام به ورته ورس دا دغه پیغام په باره کې مفسرین دا وای یا خو پیغام داو کله بادشاہ ته ورشي نو ورته به وای چې ګوره یو ګناګار په جیل کې پروت یو بے ګناه په جیل کې پروت دی دا هغه جرم نه دی کړی په هغه باندې الزام د جرم نشته دی هغه ته د انصاف میلاو شي نن هم که تاسو وګورئ ډېر داسې خلق دي چې هغه په جیلونو کې پراته دي میاشتې نه کلونه یې وشو کلونو باندې کلونه لیکن د هغې پوښتنې کولو والا څوک هم نشته دی د هغه کسانو دپاره د سوچ فکر او درد پکار دی چې څوک رپورټینګ کوي او د یو بې ګناه کس د یو غیر مجرم خلاف داسې لیکل وکړي چې هغه د تورو تمبو دننه کړي د هغه د هغه لیکلو د وجې نه هغه جیل ته لاړ شي د هغه د هغه لیکلو د وجې نه هغه ته سزاګانې میلاوي هغه ته تکالیف میلاوي هغه په مصائبو کې ګیر دی اگر یې د بچو نه جدا کړه اگر یې د خپل خپلوانو نه جدا کړه او ستا په غلط بیانې په وجه باندې هغه نن پروت دی نو ټیک ده لیکن یو ځای شته دی د جواب د ورکولو هغه رب العالمین به درنه تپوس کوي چې بیا هلته عدل دی انصاف هلته به د چا سفارش نه چلیږي هغه به درنه تپوس کوي بیا به جواب ورکوي یا هغه مشران چې هغه د دغه جیل والو خبر نه اخلي د هغوی معلومات نه کوي د هغوی صحیح تفشیش نه کیږي د هغوی هغه کیس صحیح کتلی کیږي نه د هغوی نه بالکل بے خبره دي او بے ګناه په جیلونو کې پراته دي د دغه مشرانو نه به هم د قیامت په ورځ الله پوښتنه کوي الله به دې تپوس او هغه قاضیانو لهم چې اگر مگر نن تاریخ سبا تاریخ بل سبا تاریخ لا بل سبا تاریخ نن چوٹی دا نن سفر دے نن رخصت دے او فیصلہ زر او رینا دا قیامت پر روز بداهم اللہ تا جواب ورک نن زان صفا کولو دا پارا دا قارون مال پکار دے دا نوح علیہ السلام عمر پکار دے اللہ دی دے تور و تمبونا دا دے مصائبونا دا دے تکالیفونا طول محفوظ او جے کم بے گناہ گرفتار دے گیر دے جیلونو کی دے رب العالمین دے حقوی رہائی نصیب او فرمائی وی بادشاہ تی ہوئے چی دا خبر ابو ورطا ورک زما پیغام با بادشاہ تا دا ورس او سم مفسرین وی یا پیغام نا مطلب مراد دا یوسف علیہ السلام
هغه دا چې ګوره په کومه طریقه مې تاسو ته دعوت درک د الله تعارف مې در سره وکړ خپل عقیده مې درته بیان کړه نظریه مې بیان کړه د شرک هغه نقصانات مې درته بیان کړه تاسو ته چې ما کوم دعوت د خیرخواهۍ درکا زما دا دعوت به بادشاه ته مورس چې دغه بادشاه م ایمان راوړی اسلام کې داخل شي ځکه د هر چا مقصود خاص کر کے چکم دا اللہ والا دی اغد انسانانو اصلاح کوئی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تم را فکر مند ہے چرا جیل نہ ہم دا بادشاہ دا خیرت سوچ کے دا جیل نہ ہم حقتا دعوت ورک دا جیل نہ ہم حقتا پیغام لیگی دا بادشاہ دا رب نئی دا یوسف رزو مشری تاتا حوالا شوید ستا دا مشری با ختم شی بیا بری چوک پختنم نکی من پا دے خپل جن زندگی کی دیر دا سی مشاران کو قتل په جنازه کې د سلو کسان نه زیات نه دي شریک شوي حالانکه په ملک باندې مشران پاتې شوي او ډېر داسې ملنګان هم وکتل هېڅ قسمه عهده منصب ورسره نه وي هغوی په جنازو کې د ودرېدو ځایونه دي هغه د خلکو په زړونو باندې بادشاهي کوي بادشاهي هم دې ته ویلې کېږي یوسف علیه الصلوۃ والسلام چې کله دې ملګري ته دا خبره وکړه ملګري ته ازادي میلاو شوه آزاد شو لاړ په خپلې ډیوټې باندې واپس ولګېد هغه بل پانسي کړی شو انجام ته ورسېد بادشاه خوب ویني إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن اي خلق ناشنا كنت خوب مي وليد عجبا كنت خوب مي وليد دير ويريدم خوب مي اول زل وكتلو دي خوب زل دير پریشانه کرم خوب سا كتلو بادشاة كي و سربي غواغاني دي او و خواري غواغاني دي دا خواري سربي خوري او ورسر اي دوه محيسه دا خوب داد دي وش نوگي دي او و وچ او دي وچو دا شنار او گر کردي اعلان یې وکړو چې څوک داسې شته دی چې د خوب تعبیر صحیح ورکولی شي په دې فن کې ورته مهارت میلاو ماهرین د دې فن وي کله چې بادشاه اعلان وکړي بیا خو ډېر خلک ورځي ډېر خلک ورغلل هر یو به برید ته وهل دا برید ته وهلو پورې خبره را یاده شوه بله ورځ زمونږ یو د جومات یو طالب العلم یو وړوکی طالب العلم والی ما را ونیو ما لکولی دي والی دی وایي ځکه مې وو چې ما ته یې برید ته وهل ما ورته وویل ظالمه دغه خو برید شته دی نو تا ته به څنګه برید ته وکړي او بیا هغه ماشوم او ته غټ دی هغه کمزور یو ته قوت او طاقت والی نو تا به تا ته څه برید ته وکړي نو هغه بادشاه ته هم ډېر داسې راغله چې بریتونه یې ته وهل وایي موږ یو ورې په بریتونو باندې کار هم نه کېږي چې داسې پیشوګان په شان دي بریتونه یې پرېښي او ګیرې پاکې خرولي دا د شجاعت او د بهادرۍ نخه نه ده او ډېر داسې مې چې څڼې پرېښي او ډېرې پاکې خرولي نو په دې سره هم ګوره څوک بهادر نه ګرځي ورنه ټول نه زیات بهادرۍ به نن سبا ښځې وي یو سړی یخته پرېږدي څڼې پرېږدي بیا دې ورسره ګیرم پرېږدي د سنت باندې عمل کوي په دواړو جو چې کله راغله ټولو کېناسته پوښتنه یې ترې وکړه تپوس یې ترې وکړه یو داسې خوب مې کتل دی وایي اضغاث و احلام بادشاه مه خفه کېږه دی کې خفګان څه خبره نشته دی دا ګډوډ خوب او موږ ګورې د داسې خوب په باره کې تعبیر نشو ورکولی ځان یې ترې خلاصو ګوره د هر خوب تعبیر نه وي خوبونه په درې قسمه باندې یو دا ورځې چې ته کوم کاروبار وکړې ستا کومه مشغله وي ستا کوم یو عمل وي نو د هغې نه یو شکل یو صورت جوړ شي او هغه بیا په خوب کې راځي نو دې تعبیر خو نشته دویم دا چې شیطاني خوبونه دي نو د شیطاني خوبونو تعبیر هم نه او دریم دا چې رحماني خوبونه وي دا خو ډېر کم خلکو دا نصیب کیږي ته هر وخت د الله په نافرمانۍ کې له لعب کیل کود کې دا ته به رحماني خوبونه څنګه راځي دا خو یو زیری دی دا خو یو بشارت او بیا هم خلاصه دا چې کله یو سړی ښه خوب ویني د الله شکر دی ادا کله چې یو سړی بد خوب ویني د یری گبراهټ او یری والا خوب ویني نو بیا دې استغفار وي نوافل دي وکي او صدقه دی ور چې الله د دې خوب د هغه شرور نه ما محفوظ دا مور ته تعبیر بادشاه ته ورنک هغه ملګری د یوسف علی صلوات و سلام چې کوم ته ازادي میلاو شوی اوس هم ورته رایاس دې دوران کې مفسرین وی چې دیار لس کالا یا نه کالا بیا زیات مفسرین وی صحیح خبره ده چې وو کالا تیر شوی یوسف علی صلوات و سلام ورته وی بادشاه ته زما پیغام ورسه هغه ور سره ګوره څومره خو وکړه او صرف دای ورته ویلې چې یاره زما پیغام ورسو دای نه دی ویلې چې منت ورته وکړه زاری ورته وکړه زما پیغام ورسو وا هغه نه هیر شو او د غهیر کېدل ورځ نه هفته نه میاش نه کلونو پورې د هغه نه هیر دی ورته وی بادشاه یو نوجوان ما ته معلوم دی یو کس ما ته معلوم دی ما ته اجازه راکا ما د هغه خوا ته ولېګا زبردست د هغه نه تعبیر راوړم وی لاړ شه کنه څنګه ځي لاړ شه راتلل نشي آسان دی په جیل کې پروت دی جیل ته خدا سے هر کس دی نشي نه د هر چا سره ملاقات کې ریش فارسلون اے بادشاہ زخپل نشم تل ما اولیگا ته جیل چې کوم وزیر دی سپر ډن دی مشر دی هغه په نوم ما ته پیغام را کا خط را کا اډر جاری کا دا سړی پریګ دی چې دا هغه کس سره ملاقات ورغه جیل ته ورسید یوسف ایها الصدیق
اے یوسف اے زما ملگریا مشکل را ته پیښ شوی دی مسله را ته راغلله یو حاجت دپاره راغلی یم هغه مسله راله حل کا هغه تعبیر دې را کړی و اوس په نورو تعبیرونو پسې را روان شوی یم دا مسله ده یوسف علیه الصلات وسلام ته وګوره د انبیاو څومره ښکلي اخلاق ورته دا نه و چې ظالمه زما هغه یو پیغام تا بادشاه ته ونه رساو هغه یو مسله مې درله حل کړه زما کار کې نو خپل کارونو پسې را منډې وې زما مسله حل کې نو خپلې مسلې د حل کولو دپاره را روان دومره اعلی اخلاق خاون ورته وایي بالکل اس مسله نه ده حل به شي وایه د بادشاه خوب یې ورته بیان بادشاه خوب لیدلی دی د هغه تعبیر څوک هم نشي ورکولی هغه خوب دا دی چې اووه څربي غواګانې دي اووه خوارې غواګانې دي دغه څربي غواګانې دغه خوارې غواګانې خوري او مړېږي نه څربېږي نه او دغه وچو وږو هغه شنه وږې را ګیر کړي دي هغې هغه حسن یې ختم دي دومره هوښیار وایي دغه خوب دی وایه وای داسې چل لې بادشاه ته به دا پیغام ورکړي مشر ته به دا پیغام ورکړي وہ کال بتا سو مسلسل پٹی وہ کرے جوار غنم بو کرے دا جوار غنم مخفل الفاظ کی ویلا یعنی تاسو با کش کر وندو کئی او چکر دا فصل پوخشی ویرے بے ٹول بس پینا وینا تمرا بس پین کئی چ سمرا دا خوراک ضرورت دا نور با پاک خپل وگو کی او با خپل ٹانٹو کی پریک وہ کال پس با پتا سو بانے قحط رس و دا سمرا چت تاسو جمع کڑی دی محفوظ کڑی دی دغه قحط زمانہ کی بدا وکله تاسو دغه تیار رزق خورئ نو د مشکل نه به بچ او بلې ورته دا خبره وکړه چې پس د وو کالونه به الله بارانونه وکړي فصلونه به راوخیږي دې کې اشاره و دې ته چې دا قحط به صرف وو کاله وي نو د وو کالو دپاره وو کاله تاسو کش کرونده وکړئ تیاری و بادشاه خواته لاړ واپس تعبیر ورته میلاو شو بادشاه وایي قال الملك ائتوني به لاړ شه لکه دا خو کمالي سړی دی د بادشاه پر ړه کې د هغه مینه پیدا شوه دا هغه معتقد شو دا هغه کمالات ورته معلوم شو دا خو د جیل اچولو سړی نه دی دا خو د بندي کولو سړی نه دی دی خو قیمتي سړی دی استعداد والا دی صلاحیت والا دی کمالات والا دی پوهی والا دی فهم والا دی درد رکھنے والا ہے لاڑ شیرا والا بل قاصد لاڑ وی بادشاہ دی غواڑی کلا تا کہ کمالات راغلا بیا و بادشاہان مشران پتا پسی گرز دان کی کمال پیدا کا دان سره یو فن مہارت حاصل کا اے بٹول پتا پسی گرزی تا پسی با مینتو نے اور نہ تب بیا بٹول پسی گرزی مینتو نہ بور تکے وی لاڑ شد اگر نوجوان رازات کا ورے والا او دا بزما خاص کسوی زما مشیر بوی آغا قاصد لاڑ یوسف علیہ السلام تو وی بادشاہ دی غواڑی اگر انکارو بادشاہ ته وځ نشم درتلې نزه درزم تر سو پوری چې زمام معاملات تاسو پاکړی نه تر سو پوری چې زمام مسله ته حل کړی نه یوسف علی صلوات و سلام دا پیغام چې بادشاہ ته ورسید هغه ټولی هغه زنانه را وغوښتي کله چې هغه د بادشاہ هغه خزی هغه یې ته په لاس کې چړې ور کړې وي د پاره د فروټ د کټ کولو یوسف علی صلوات و سلام پر اوت او د هغه حسن ته چې وکاته دومره حیرانه دومره پریشانه د پروټو په ځای باندې د خپلو ګوتو په سرونو چاړې ولګول راوی غوښته وایي شابس وایي خبره کوي څه مسله ده وایي بادشاه موږ دا اقرار کړ یوسف علیه الصلات والسلام مکمل پاک دی بې ګناه دی هغه نه غلطي نه ده شوې هغه نه جرم نه ده شوې موږ د دې خبرې اعلان کوو هغه ټیم کې موږ دا خبره کړوا چې دا خو پرشته ده انسان نه یې بالکل پردو زنانو ته اونه قتل سیده قوت او د نن وخت نارینه پردو زنانو ته اونه قتل کلم یو سړی پردی خزی ته ګوري کنه ړکه دا سوچو کې اخر زما خو خزشته دی که پردی خور ته ګوري ځان سره دا سوچو کې زمام خور شته دی زمام مور شته دی بیا به ان شاء الله د غلط کتلو توفیق دته نه میلاږي یوسف علیه الصلات والسلام را روان دی نظر یې خط چاته مونږ کتل دغه خزم راغله هغه هم په خپل اعلان وکړو یوسف علیه الصلات والسلام پاک دی غلطی زما ده چې ما په هغه باندې تهمت ولګاو او د یوسف علیه الصلات والسلام د سچایي د پاره یو دلیل دا دی چې هغه وخت کې هغه ویل معاذ الله زه د الله نه پناه غواړم دویم دلیل دا دی چې هغه د دروازې نه منډه کړه د تیښتې کوشش د پاره څلورم دلیل دا دی چې شا طرف نه قمیص شکېدلی دی شلېدلی دی او شپږم دلیل دا دی چې هغه کس د ده په حق کې ګواهي ورکړه تقریبا نه لس دلایل دي عباره د پاکوالي د حضرت یوسف علیه الصلات والسلام یوسف علیه الصلات والسلام معامله صفا شو را آزاد شو بادشاہ را اوس ډیر خپل استقبال ورله بادشاہ ورته افر کوي او د هغه نه مخکې د هغه سره گفتگو خبرې شروع وایي هوښیار سړی به ته خبرو کې پیژني عقلمند سړی به ته خبرو کې پیژني کله کله یو سړی داسې خبره مجلس کې وکړي ته به دا سوچ وکړي مړه د دینه هغه غلي ناسته خوه او کله کله به یو سړی داسې خبره کوي ته وایي چې یو نه ده یو په ځای باندې لس شل خبرې کړې وي لکه چې هر کس ته پته لګي چې د دې دا خبرې دا د کمال والا دي د جوړې والا دي د اتفاق والا دي د فیدې والا دي
د حکمت نه خالی نه دي. نو هر یو سړی غواړي چې د مجلس کې زکینم د خبرې زباورم او چې کله خلکو لاوي او ګن بلاتی ګرځي خلکو لاوي د شیطانۍ خبرې تکیږي خلکو لاوي د له لعب خبرې تکیږي بیا ټوله مېمن وای دا کله ښه دی وای دم مشوره کوي دا په خپل ځای باندې ښه دی. ودغه یوسف علیه الصلاه والسلام سره چې خبرې وشوې هغه ته د هغه د کمالاتو نور پته ولګېده. اول خو ورته د کمال پته دا لګېدلې وه چې ده سره یو فن دی او اوس یې ورته نور هم کمالات ښکاره شو. دی خپله یوسف علیه الصلاه والسلام ته وایي وایي زه درته خپله ټوله پادشاهي پرېږدم زه درته چې څه غواړې هغه منصب عهده درکوم. وندم دا کې مړه چې تاکي دا کمال وي تاکي دومره استعداد وي تاکي دومره صلاحیت وي چې هر یو سړی وایي چې زه دې خپل مشر جوړوم. د هر محلی والا وایي زه دې خپل مشر جوړوم هر کندي والا وایي زه دې خپل مشر جوړوم هر علاقې والا وایي زه دې خپل مشر جوړوم. داسې کمالات والا پکار نن خو هغه کمالات مونږ کې نشته دی ځکه خو مونږ هر دروازې ته ولاړ یو ځکه خو مونږ هر چا ته مینتونه کوو ځکه مونږ هر چا ته رشوتونه ورکوو چې پلیز مجھے منتخب کیجیے. نہ ڈر اور بے باک اور بے داغ ماضی القاب جان تخپل ورک خون بے دا کولے چې ته په کور باندې ناس وې خون بے دا کولے چې تا ځان پورې القاب نه لګولې خون بے دا کولے چې تا خپل صفات نه کولې خون بے دا کولے چې تا ویل دان ویل چې ما پلان کې لار جوړ کړلا پلان کې ترس پر مر می لګولې دا کار می کړلې دغه کار می کړلې دغه کار می تا تب بیا په کور باندې ناس وې د خلکو بستا د پاره پخپل لګیو می ته تونه وکړ او ته پته نه مړه د غل بچی دی ولې وس د څه په زمزم بوبو باندې ولمبل او یاد اوس نوې شو چې اوس به دا موږ ته کارونه وکړي مخکم د غل بچی چې اوس راشي بیا به د غل بچی مخکم پراډي او دوکې بازو اوس به بیا هم اوس چې تاسو د ایم پی ای او ایم این ای او دوی ته کارونه کوي ډېر زه به اوچت یم او که معمولی پیغام ورته ولېږي جی شادي ہے بس میں حاضر ہوں ہودگی ہوئی ہے میں حاضر ہو رہوں گا وس بس تاسو مسکال باندې تاسو ته کال کوي تاسو په میسج به تاسو ته کال کوي تاسو جنازو ته بم راځي تاسو دعاګانو ته بم راځي تاسو غم خادي ته بم راځي خو پلیز د الله خاطر وکړئ دا سیلفیانې ورسره مو باسي صحیح در لګي. یوسف علیه الصلاه والسلام شان کمال دې د خلق پیدا کی ټول به غواړي چې دا دې زمنګ مشر جوړ شي. نشته دغه کمالات نشته دغه صفات نشته دغه دیانت هغه امانت او هغه حفاظت چې کوم هغه سره بادشاہ ورته آفر کوي. بادشاہ یوسف د جیل نه راووت یو قیدی جیلی جیل کې د ژوند زندگی تیر کړه صدر ته بادشاہ هر تر کو او دا بادشاہ ګورې دا عوامو خیر خواو ځکه هغه ته پته ولګېل چې د یوسف په مقابله کې ځای سم نه په کار دا چې د یوسف علیه الصلاه والسلام مشر جوړ شي. کاش کې زمونږ مشران هم داسې کولای لکه څو کسان وټولو ته ولاړ بل من کې کینی او هر یو کس دې باندې سوچ او فکر وکړي چې د علاقې والو د پاره د عوامو د پاره د ټولو نه څوک ښه خدمت څوک کولای شي او هغه ته ویل چې موږ ستا په حق کې ورستو کیږو ته زمونږ مشر جوړ شي. دا نشته دی نو بیا ورته یوسف علیه الصلاه والسلام دا وایي چې که ما د مشري را کې نو ما د خزانې مشر کا وزیر خزانه د هغې مشري ما ته را کا انی حفیظ علیم ما سره مهارت شته دی چې د دې خزانې حفاظت په څنګ کې ما سره دا مهارت هم شته دی چې د عوامو باندې به خرچه څنګه کې ځکه وروستو قحط را روان دی وکله به قحط وي. یوسف علیه الصلاه والسلام وایي دا ذمواري ما ته را کا انشاءالله دا به په ښکلې طریقه ادا کړي